دوی کې پیاز او کې مشو مساله شو وغيرها ډیر سامان به کې استعمالي او ډیر خپل ذائقه ورکړي او د پرتیوانانو په اور خوراک د افغانانو دا مدینه جوړیږي د مېدو وړونه پوشي ورسره بیا لکه کې مشو ولا د غوخي او پیاز شو دا مرچکه شو ډیر سامان به کې ګډيږي دا سلور دیږي دي ار یو دیږي کې 30 دانې راځي صحیح ده سحر 10 بجې راځم او ماخصن چې کوم 9 بجې زما چوټي ده بیا واپس هم کور ده بس کله مال خلاص یو کله لک پاتې شي زه لند کوتل نه تعلق لرم او کلی لروانو ملته ماشومانو ماته کالو کا اور تویل سر لراوڑا ماتے ویل کارخانو منتورا لراوڑا مولا کارخانو منتورا وقت تو سے اوڑم جان سرا زنانے اوڑی جان سرا زیادہ کسانی دا مارکیٹ والا پوشی ماشومان لے اوڑی دا ډیر خوخ وراک دے پوشی لگا غوڑو نہ بچ دے صحیح دا کول زے کا ور کئی او بس دے ماشومان ډیر زیاد خوخ وی دا منتو کې مو خرڅي کې منتو بس خرچه ډېره ده کم خلق وغه دلته دلته هو کم خرڅي کې وانسان کې ډېر خرڅي دلته خل دوما خل نه پیژنې ډېر خلک چترالې نه نه پیژنې پنجابې نه نه پیژنې ډېر پخوریا نه نه پیژنې تیراوال نه نه پیژنې زیاتر نه پیژنې خلک اوبو سوق کې خوخي غا نه بار بار راځي چا خوړې دې بیم راځي بیم راځي